کوز دیر رباط در امرخانه کلی کې د مولانا حمید الرحمن او سردار حمید خاندانونو منځ کې د نه کالو نه روانه دشمنی د مقامی جرګې په کوششونو په دوستۍ کې بدل شوه. په دې سلسله کې د یوې دستورې تابع شوې وه. دستوره کې علما کرام او سیاسي مشرانو د جرګې مشرانو او د کلي اولس په ګڼ شمېر کې شرکت کړی و. دستوره کې مشرانو ملزم پریق سردار حمید او د هغه د خاندان نور کسان د مقتول پریق مولانا حمید الرحمن او د هغه د خاندان د نورو کسانو سره غاړه غټی کړه او احادی تی واغستو چې راتلونکي د پاره با دی درونو پشان وخت تیری. په دې مقاد دستورې ته په خپله وینا کې د جی او آی مرکزي نائب امیر مولانا ګل نصیب خان، مولانا پرل الله او نورو وینا کوونکو د جرګې په اهمیت او دښمنۍ په ناولي اثراتو رڼا واچوله. دی زیاته کړه چې عدالتونه په عالالتونو یعنی بیمارو کې بدل شوي دي او مقدمی دي چې حل نشوې. دوی وویل چې د جرګې نیت صفایي نو ډېرې کشالې هوارېدی شي. دوی وویل چې د سولې نه وروستو د یو بل ورانی کولو والا د الله دشمن دی. دوی د جرګې د مشرانو د کردار ستاینه هم وکړه. په دې موقع د ملزم پریق سردار حمید مقتول پریق حمید الرحمن او د جرګې مشر خیبر نیوز ته وویل ډېر وخت نه دغه چلېدو دښمني وه، بس د الله د رضا دپاره مونږ ایستار سب ختم کړو، معافي هم دوی ته وکړه. زمونږ د ترور زامن یو سم ماماخیل هغو سره 2005 چې کې څه مسله راغلې وه بدقسمتۍ نه، او د هغې په بنیاد باندې زمونږ یو ماما کې دغه پکې وفات شوی. اگر چې د هېڅ چا دا خوښه نه وي، خو بعض نیم سیزونو باندې د الله تعالی هغه دغې پکې راغلې وه. اوس دا جرګه راله مونږ د جرګې ډېر زیات مشکور یو چې د هغو په کوششونو باندې زمونږ دا روغه جوړه وشوه، او زمونږ دا عزم دی چې د آینده لپاره مونږ د خپل ژوند ترمنځ چې دی په ورورولۍ باندې تیرو. په دې موقع باندې مونږ د دې دواړو فریقینو شکریا ادا کوم چې دوی د مشرانو خبرې واورېدلې او دا روغه وشوله او په ښه په درناوي وشوله او دا بخانه یې ولته وشوله. الله دې دا فریقین دواړه آینده ژوند کې ډېر په خوشحالۍ د دوی دا ژوند تیر کړي. د دوو خاندانونو منځ کې دا دښمني نهه کاله وړاندې د ماشومانو په شر کې د لویو د شرکت سره د حمید الرحمن د پلار د مرګ نه جوړه شوې وه. کم چې پکانی لګیدلی و د هرې شخړې اخري حل په جرګه باندې روغه ده. الله دې کی چې د کلو د دې جرګو شانته زموږ د وطن شخړې هم په جرګو حل شي. محمد اسرار، خیبر نیوز، مرخڼۍ، رباط دره، کوزدر.